تبا مرگ دا پارا تیارے پا سٹیم کے خے تولی نپوئے گی سبا بل ارز ملک الموت سر ملاقات دے ارز دا سدا کلچ مرشے او پا قبر دا خزی ولگی دا دا دنیا مزیب تحت بے مزی ولگی خلب دی بنشی ورت سختی با قیزی ولگی دا تا چاوے لی دی دا زوانی ہمیشہ دا دا مال دولت بنگلہ ہمیشہ دا دا شانو شوکت ہمیشہ دے ننا کل نفس ذائقۃ الموت دا دا قرآن مزاج دے کل من علیہا فان دا دا قرآن مزاج دے کل من علیہا فان وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور دا دا قرآن مزاج دے سب ٹاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بن جارا دا اغا حقیقت دے مات اس طرح کی پٹی کڑی دی تا چی بل باند دا خور دیرے جوڑ کا دا غشان دے با پتا ہم واؤڑی خور تقریر در تنکو ما دا خود زندگی حقیقت دے آوازون چی دا بل دا مرگی اورے دا غشان بتا دا خبل مرگی ہم واؤرے عجیب رحمان زلد دا کتو دے چی مرگے پا دنیا شتو تلا خان دے واپس شئی یو زندہ چی دا مرد پا قبر تیر شی دم را بستے نصیحت پا دی دنیا رش اگورا دا مقبری اگورا دلتا غرور دا پندے دلتا حسن دا پندے دلتا مال دولت دا پندے رش اگورا دلتا غرور دلتا تکبر دا پندے عجی سیب دا پندے مولانا سیب دا پندے دلتا لویلوے خلق دا پندی کرا فاعتبرو یا اولی الابصار تقریر دا سزر رتو بیان دا سزر رتو زمان بخیال دا مسلمان مرشو دے دی علت یورو دے دا جنازہ دی اکڑا قبر کی دی کی خودو دا خور سلے دی پیودرو دا نصیحت دے فاعتبرو یا اولی الابصار دا نصیحت دے مرگ نا مخی مخی مرگ دا پارا تیارے لازمی دے سچل در باندی شوے دے تو نمی ہے اس جہاں میں مو چھپانے کے لیے تو نمونہ بن کے آیا ہے زمانے کے لیے تو نمی ہے وقت غفلت میں گوانے کے لیے تو ہے دنیا بھر کے سوتوں کو جگانے کے لیے آؤ اپنی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو سنگ مرمر پہ چلو گے تو پسل جاؤ گے باورا پا دے خیال چی تقریر شروع دے گو رسوال در تکوما سباب الورز مرگ دے سبکو کتاب اخبلو گناہونو ندی جڑلی جڑاگانی شروع کا کتا دے بچی تربیت ندے کڑے دے دے تربیت شروع کا باقی دے پخپلو کورونو کے یو ماحول جوڑ گئے دے خپلو بچو تا دے صحابو زندگی بیان گئے بیان کئی دویتا سلطان صلاح الدین بیان کئی دویتا محمد بن قاسم بیان کئی دویتا ابو بکر صدیق صداقات دا حضرت عمر عدالت دا حضرت عثمان سخاوت حیاء دا علی شجاعت بہادری دویتا بیان کئی دا بلال حبشی دا عشق انتہا دویتا بیان کئی دویتا بیان کئی پتب ہو لگی دا زندگی مقصد صدے اللہ پا کمو خبرو خوش آلی گی پا کمو خبرو تاور لغت موبائل پا لاس کی ورکڑے دے دزلد درد نے در تغیم کلن اچھے زمن نوجوان موبائل کے بدنظرے کے ڈراموں کے فلمونوں کے دا ٹک ٹاکو بے حیاء
دنیای کی مصروف شو اغن دین پاتی شو اغن اسلام پاتی شو اغن قرآن پاتی شو د مور قدر نشتا د پلار قدر نشتا معاشرہ برباد په نظر راضی زمان په خیال کله نچه په قرآن باندې گردونه پرات دی کله نچه په کما معاشرہ کې د ظلم بازار دی کله نچه دا جب غیبتونه کوي لګیا دا او د کله نچه ټوله شپه د موبایل په بد نظری کې دا سترګې تیرې کی کنا زمان په خیال یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم او جلا ڈالی تی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر مسلمانوں وہی تاریخ دہرانے کا وقت آیا جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں انہی ماضی کے راہوں پر پلٹ جانے کا وقت آیا تاستو پتہ دا مور بد بچی تربیت کو من سره یو طالب علم مدرسه کې او حافظ قران بیاغه مدرسه پر خودله مدرسې نه لاړو نو ماته دی استادانو ویل چې مولانا صاحب ډیر ذهین طالب علم او دا استاد د طالب علم په سبق پر خودو ډیر خپکیږي ځکه دا غټول خواري او ټول مهنت هغه ضایع شي ډیر ذهین طالب علم او مدرسه پر خودله زمنګه دا غرونو سره تعلق نو ما ورته ټلیفون وکاو ما وی دا خو ډیر ذهین دی او زما په خیال چې په دې رمضان المبارک کې بده په دې مصلا باندې ودرېدو د بتول قران په تراو کې ختمولو کنا دا ډیر لوی اعزاز دی الله دې مون ټول ته دا اعزاز را نصیب کړي مدرسې ته راولېږه ما ته ویل مولانا صاحب اغله خو مور موبایل واغستو کنه مور ورلا موبایل واغستو کنه په دډز مکوا دیمو مړکوا دل موبایل په لاس کې ورکه کنه دی په بد نظرۍ کې مبتلا شي دی په برباد شي یو سړی باندې بادشاہ وقت د پانسی حکم دی پانسی کوي دنه پښتنه وکړو ایستا پزړه باندې سارمان شته وکنه دا جج ته ویل هغه قاضي ته ویل وی ما ته پانسی زما د مور د سترګو په وړاندې راکړي هغه دې پښتنه وکړه د دې سوجه د چې د مور وی چې مور زد ما زما د بدن په تکلیف کې او دا الله ته وام کنه او دا سارا نوزی او په تکلیف کې چې زما مور ما ته ګوري د مې د زړار مان دې سوجه کې دې شي یو ورځې دکان ته ولې کلم ماشوم ما پس باندې نه پویدلم کنه دکان ته ولې غلم انډه مې اغستلا او واپس راغلم مورته مې